دنیا انسان نه پرېږدی. نبی علیہ السلام فرمای الحریصان لا یشبعان، دو حریصه دو وږي سړي چې دي دا به ماړه نشي. فرمای حریص الدنیا و حریص العلم، یو د دنیا حریص دی یو د علم حریص دی. که د دنیا حریص ته نبی علیہ السلام فرمای دوه کندې د سرو ورکې، فرمای دی به د درېمې هم تمه کوي. الله اکبر. خو ما عزتمندو دینه چې سو انسان په سایډ شو هغه انسان کامیاب دی. زمونږ اسلاف څنګه و؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د خلافت د مخکې عجیبه ژوند و، خو کله چې خلیفه شو بوج په سر راغی د مسلمانو باچا شو، نو ده به یوه ورځ زیتون تیل چې دی دې سره ډوډۍ خوړله، یوه ورځ به د مسورو دال خوړل، یوه ورځ به د غوښه خوړله. خو به داسې نه و چې څنګه مونږ خورو. حضرت یونس بن شیب فرمایي، یونس بن شیب وی حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه مخې ته چې ناست وي او د کمیز باسلی و دومره کمزوری دومره لاغر و چې که تا یې د پختې شمارلی نو بغیر د ګوتې وروړلو تا د پختې شمارلی شوي. داسې زمونږ بادشاه دومره کمزوری و. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه مسور دال بیا خوښول. مسور دال چې دی دا نبی علیہ السلام فرمای خورای په معدې بوج کم راولوي، او فرمای دا د اویا انبیاء علیهم السلام سنت دی. اویا انبیاء علیهم السلام مسور دال خوړلی دي. نو ما عزتمندو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه نه چا تپوس وکړه چې ته دا مسور دال ولې خورې؟ وی ځکه خورمه چې دا په خېټې بوج نه راولی او ما ته زما رب په عبادت کې پوره فرق وي چې دا وخورمه، دې لجاته زه دا خورم. د وخت بادشاه یو مونږ څنګه یو، زمونږ زندگی څنګه دی، زمونږ کیفیات څنګه دي، زمونږ حالات څنګه دي. ما عزتمندو حضرت علی خواص رحمت الله علیه فرمای وی دا دنیا چې دی دا د شیطان لور دی، دا دنیا دا د شیطان لور دی او دې سره محبت کوونکی دا د شیطان زوم دی. او فرمای چې څوک محبت سره کوي شیطان د کور ته بار بار ځي راځي. خر خو سړي له ورځي، فرمای دا د خواته بار بار ځي راځي. نو څوک هم چې شیطان له ځان نه سیټ ټکول غواړي، حضرت علی خواص رحمت الله علیه فرمایي له دنیا نه بیا کناره کشي اختیار کړي، شیطان خپل خر مه جوړوي. حضرت فضیل بن عیاض رحمت الله علیه فرمایي په ورځ د محشر یوه بلا په شان ښځه به راپورته شي. فرمایي ډېره هیبت ناکه رنګه به وي او د دې د غاښونه به بهر ته پراته وي. اعلان به وشي ای اهل محشر دا پیژنئ؟ خلق په وایي حضرت فضیل بن عیاض رحمت الله علیه فرمایي یا الله د دې نه پیژندل مونږ ته ښه دي، د دې نه پیژندل مونږ ته ښه دي چې دا مونږ اړو پیژنو نه. دا هیبتناکه چهره ورته وبه ویلی شي چې دا دنیا دی، هغه دنیا چې تاسو پې نازېدئ، هغه دنیا چې تا موټر په صورت کې اخیستې وه، هغه دنیا چې تا بنګلې په شکل کې اخیستې وه، هغه دنیا چې کاروبار په صورت کې تا دې ته هر څه ویلي وه، هغه دنیا چې تا دې دپاره مړی کړي، دا هغه د ستا دنیا دی چې دې له جهته به تا مسلمان سره حسد کولو، دا هغه دنیا ده چې دې له جهته تا په معاشره کې بد عملي راوستې وه، دا هغه دنیا ده چې دې دنیا په سبب سره تا دنیا کې مختلف قسمه ګناهونه کول چې دا دنیا تا سره وه. حکم به وشي ای فرشتو وینیسئ جهنم ته غوځار کړئ. حضرت فضیل بن عیاض رحمت الله علیه فرمایي دا دنیا چې د بلا په شکل کې وي، ښځې په شکل کې وي، دا به وایي یا ربه صرف زه هغه هم رسره کې که نه، کوم چې ما سره محبت کړی دی، کوم چې زه ځان ته کړی وم، کوم چې ما ځان ته کړي هغه هم ما سره کې.
حضرت فضیل بن عیاض رحمت الله علیه فرمای الله به ورته فرمای څومره دنیاداری چې دي فرشتو راوینیسئ او جهنم ته غوځار کړئ.